Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear students. I am Rafiul Lewa science teacher from SA School and College. I hope you will be fine and good. Dear students, in previous unit we have studied the classification of living things, the classification of living organisms. So in this is chapter number 2. In this chapter we are going to study and introduce the microorganisms. So, introduction to microorganisms. Our environment is a home of a wide variety of living things. Some of them we can see and observe, but there is a group of organisms which cannot be seen with naked eyes. These organisms are called microorganisms. چې موږ د organisms په باره کې کړي چې organisms چې دي د living things ته وایي ژوندو شیزونو ته او هغه په تېر یونټ کې موږ سټډي کړو چې هغه په 5 ګروپونو کې تقسیم شوي. په دې یونټ کې موږ د مایکرو ارګانیزم په باره کې خبرې کوو. مایکرو مطلب ورکوټی، سمال او ارګانیزم مطلب لیوینګ تھنګز. نو کوم واړه لیوینګ تھنګز چې دي د هغې باره کې موږ خبرې کوو. Our environment is a home of wide variety of living things. زموږ چې کوم environment دی، زموږ چې کوم ماحول دی ګیر چاپېره، په دې کې په ډېرو غټ مقدار سره او په ډېرو قسمونو کې living organisms چې دي هغه موجود دي، ژوندي شیزونه موجود دي. Some of them we can see and observe. په دې کې څه شیزونه داسې چې هغه موږ لیدی شو، we can see موږ هغه لیدی شو and observe او موږ د هغې مشاهده کولی شو، ښکاره موږ ته ښکاري، په نظر باندې موږ ته راځي. But there is a group of organisms which cannot be seen with naked eyes. خو په دې کې یو ګروپ داسې هم دی چې هغه موږ ته په نظر نه راځي. په نظر څنګه نه راځي؟ زموږ چې کوم سترګې د ننګې انګ مطلب دا چې موږ په سترګو ته دوربین، مایکروسکوپ وغیره څه شی نه لګولی، نو د هغې نه بغیر موږ ته په نظر نه راځي. These organisms are called microorganisms. دغه ارګانیزمز ته microorganisms ته وایي. کوم ارګانیزمز چې موږ او تاسو ته د دوربین، مایکروسکوپ یا د دې شیزونو نه بغیر په نظر نه راځي. زموږ چې کوم خپل عامې سترګې دي په دې باندې موږ ته په نظر نه راځي، هغې ته وایي microorganisms. The word micro means small. اوس microorganism چې دی دا د دوو شیزونو د کمبینیشن نه جوړ دی. مایکرو پورې دا یو ورډ دی، ارګانیزم بل ورډ دی. نو مایکرو مطلب دی سمال یعنې ورکوټي and organisms مطلب چې living things. نو واړه ژوندي شیزونه چې دي د هغې ته microorganisms وایي. So the microorganisms mean small living things یعنې چوټې جاندار چیزې. کوم واړه شیزونه چې کوم موږ ته زموږ په عامو سترګو په نظر نه راځي، هغې ته microorganism ویلی کېږي. او microorganism په انګلیش کې مطلب دی small living things. They are found in soil, air, water and your skin and even in your body. اوس دا microorganisms چې دي دا اوسېږي په کوم ځای کې، د دوی living places چې دي هغه کوم دي. د دوی د living places چې دي هغې کې سایل دی یعنې خاوره، په خاوره کې موجود دي، ایر په هوا کې موجود دي، په اوبو کې موجود دي، او زموږ په سرمن باندې له پاسه هم موجود دي، او تر دې پورې چې دا زموږ په بدن کې هم موجود دي، دا زموږ په بدن کې دا موجود دي. There are three main kinds of microorganisms. د microorganisms درې main قسمونه دي. kinds قسمونه ته وایي. د microorganisms basically چې هغه درې قسمونه دي. یو ته وایرس وایي، یو ته وایي بکټیریا، بل ته فنګای وایي. وایرس چې دا تاسو لیدی شي دا مختلف مرضونه چې په انسانانو باندې راځي، کوم وبایي مرضونه چې نن سبا چې کوم وایرس د کورونا وایرس، هغې نه په تېر کال باندې چې کوم وایرس راغلی و ډینګي وایرس وغیره، د مختلف وایرس چې دي دا یو قسم دغه دی، یو قسم وبا ده. دغه وبا چې ده د دې نه مختلف بیماریانې جوړېږي. مختلف بیماریانو کې مختلف په زرګو په لکو وایرس چې د هغه انسان په بدن کې موجود دي، د هغې نه بیماریانې جوړېږي. بکټیریاز چې دي دا جراثیمو ته وایي. په دې کې څه چې دي هغه زموږ دپاره فایدهمند دي او څه چې هغه زموږ دپاره نقصاندې دي. بیا د فنګای. نو فنګای چې دي په دې کې یست چې دي، یست خمبیره چې کوم ده، خمبیره چې دغه یونیسیلولر فنګای ده او هغه چې ده زموږ د پیدې په کار راځي. خو فنګای چې دی دا زیاتر دغه چې دی خریړي چې دي یا کوم چې په غرونو کې
کوم باره کې مو خبره کړې وه مشروم چې ورته ویل کېږي هغې ته فنګای وایي. دا تاسو لیدلی شئ دا ډبل روټۍ په دې باندې دا چې له پاسه دا پرېشمن شیان راغلی دې ته فنګای وایي. دا چې راشي دې سره د خوراک د شیزونه خرابېږي. نو دا درې مین قسمونه چې دا د مایکرو ارګانیزم درې مین قسمونه دي او دا درې واړه شیزونه موږ ته د مایکروسکوپ نه بغیر په نظر نه راځي. Microorganisms have the same characteristic as other living things. اوس microorganisms چې دي د هغو او کوم چې non living things دي په دې کې چې کوم مین خصوصیت دي هغه په دې کې یو شان دي. فار ایگزامپل موږ د living things خبره کړو چې په هغه کې 7 characteristics دي. په هغه کې دا دي چې دوی ته د خوراک ضرورت دی، دوی به ګرځي، حرکت به کوي، دوی به بچي پیدا کوي، دوی به اکسکریشن کوي، دوی به سنسټیو وي. دا مختلف خصوصیات دي. نو دغه خصوصیت په مایکرو ارګانیزم کې موجود دي. فار ایگزامپل دی نیډ فود، دوی ته د خوراک ضرورت دی، دی ګرو، دوی غټېږي، دی ریپروډیوس او دوی بچي پیدا کوي. هغه موږ مخکې فردر هر یو وایو چې دا څنګه پیدا کېږي او دا څنګه د نور خصوصیات څه دي به موږ مخکې په ډیټیل باندې وایو. خو مین د دې مطلب دا دی چې د نور لیوینګ تینګز کې چې کوم خصوصیات دي هغه په مایکرو ارګانیزمز کې هم موجود دي، یعنې په سمال لیوینګ تینګز کې هم دغه موجود دي. So these are all about the introduction of microorganisms. So this is enough for today, and here are some homework for you people. You have to memorize the definition of microorganisms. Here this one is the definition of microorganism. You have to memorize, and also memorize the meaning of difficult words or the meaning of difficult words, and also understand and read page number 7 in your book. So this is enough for today. Thank you so much.